دا گست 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 وی بجشن زبردست. دوستانو 14 اگست وو او نن 15 اگست دی، نو ما ویډیو د 14 اگست تیار کړی دی، تاسو ضرور وګورئ دا ویډیو. اے وطن پیارے وطن پاک وطن، تا دی الله را ولی تا کی کما دالا کنا اوان منډی کنا. دوستانو دا پرې دا وای راځو یو ویډیو د تپلی کوما، خو مونږ هم وایو چې مونږ به 14 اگست مناوو، مونږ آزاد یو، مونږ همیشه غلام یو، غلام به یو. زما مطلب دا نه دی چې زه په پولیسو پسې یا پاکستان پسې بد وایم، خو زما مطلب او مقصد مې دا دی چې پاکستان عوامو سره ښه سلوک نه کیږي، زنانو سره، تور سرو سره، ماشومانو سره ښه سلوک نشته د پولیسو او د پوځ طرفه. رښتیا دی وې دوستانو، موږ د امریکای غلامان یو او د امریکای غلامان به همیشه یو. نو راځئ تا وګورئ. دوستانو د ویډیو مقصد زما داو چې پاکستان یو غلام قوم دی، او غلام قوم چری هم نشي ازادي دی.